back on. Welcome. Cl- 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 use for use Open Google Assistant. Google. Open YouTube. Tapped opening. YouTube. YouTube. Home. Notification. Account. Close. Close. Setting. Settings. About. In list. Double tap to talk back off. पाबंदी लगे जमा को ना लगा Talk back on. Click. Restore data. Navigate up button. Talk back off. ये भी जैसे कट का واخر ممكن ليش يتخشى بدي لك سو اول ورځ ځان ناغسته دي او دغه سوالي بهتر کوم 23000 روپۍ باندې بیګا نوبین زرګان نه دا غرو په کوپونو کېدل شي چې خرڅ کړي
مړه سیکړ نازي چې تا اخیستو بیا هم ماتې ووې دا زه خو چې اوس سره نن یا نن سبا کې وډاري کوم نو بیا ولې دغه ویو راواله په 25-500 وایي یو 10-15 منټ راځي دا نمبر اصل کې دا موبایل د دې نمبر دی دې له په نوم باندې دا شی وکړه مخکې دې شو سکندر ته نو تلته ودرېږه زه هلک ورځم استعمال غواړم شری چې بورډونه صحیح نه راځي ټول خراب دي سرکټ چې مونږ گزار کو ټوکرای ته نو داسې وایي چې دا مکمل خراب شه هغه دې زمانه ما وایم چې اوس چې دی که نه لکه داسې سرکټ درسوي چې د شیزونه برابر کړو لکه فرض کړه صحیح نه خراب یم چلي دا سرکټ د سیستم راغلی لکه ما ته څه پته لږ غلی زه دا ویډیو لږ په کلاره وکړمه خلک دې ګوري بیګال او باندې نور خی اجازه موټرسایکل دې په سو واغستو اوله ورځ مې ولې مبارک دې شي لګا دا ویل کیس مړه ده بس راوایي هغه ته اراده ده تاسو نه یم دا څه کوم یوز نیټورک provide time मला तर मला टॅक्सी घेतो ना टैक्स भरले ची कमर एक दे का पण de 11521 आडना पे कम नहीं او د 16401 نمبر په سیوا نه د شابل د زما سامسنګ وو د شابل 810 کله بیا ته مو ته چاره نو هغه خو ځنی مونږ سره دا ټیکسونه غون لیک دي خبره چې تاسو د ماته موبایل یو زموږ سره خو په ريجستر په غون نه پاڼه راکړه څه ګوره واسطه کې دا خو ډاونلوډ کیږي هغه راوړل دی تر پاسه تک نه ته کېږي دې کې 105 سکرین دا بیس ور لګي بیا کوم لکه څنګه دا بیس دې ته سي نو ته کې 105 نه پیژنې چې 105 دلته دا کونډې دلته دی او دا نه دلته ټرمینل دا موبایل شه موبایل شه بس واشه ها مړه له کانو زله راوستل مړه ګوره دا بره دکانداران دي ته خو لکه خیر دی نه وایې خو دا د هماته غلطي ده خبرې هماته وایې پارټي وایې د ګنټې او د دوه نه ځینې دي چې په 5 منټ کې وشي ځینې دي چې 24 غنټو کې نشي کولی مخکې ورځو کې وایې پارټي و د کې تقریبا 24 غنټې اړولې دي دا دا کنه موبایل راوړی ورشه هغه دی لکه ته چې د چا نه سیټ والې که نه او دا مه وایې چې دا زما ملګری دی او صبر راته نه وایي نن اوس خو پوه شو که نه سړي ته پته نه وي خیال دی اوس دې راخوا چې وایي نو پوره لیکل به دې اخله به چې سکرین موبایل کې رسه پراخي ته چې هغه به ته لاره له خرڅ کوو شروع کېږي نه هغه پوه شو څو پیسې شوې دا به دغه شي لګوله څه شي بدې نه خو څه پاره